سلامونه او نیکی هیلی گرانو او خواگو زده کونکو هیله منده یم چې روغ او جوړ اوسی او د صحت جامه مو پر تن وي. گرانو زده کونکو بیا هم د ساینس مضمون وار را رسیدلی او یو ډیره جالب او نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې یم. گرانو زده کونکو تیر درس کې مونږ د ایشیدو ټکی په اړه مونږ وویل او کارخانګي هم مادر کړی وو. په دې هیله چې خپلې تیر درس په سمه توګه زده کړي وي، هغه کارخانګي چې مادر کړی وو هغه تر سره کړی وي. ګرانو شاګردانو، زموږ نوی درس په څلورم څپرکې اقلیم څه شی دی د دې په اړه وایو چې په 22مه لوست کې یو او په 24مه صفحه کې. ګرانو شاګردانو، تاسو هم خپل کتابونه خلاص کړئ تر څو چې موضوع وګوري. گرانو شاگردانو، اتمن تاسو د اقلیم نوم اوریدلی. ځینې کسان د اقلیم د دې اصطلاح نه یا نوم نه استفاده کوي یا په خبرو کې د دې نوم اخلي. آیا تاسو پوهیږئ اقلیم څه ته وایي؟ گرانو شاگردانو، د یو ځای د تودوخې منځنۍ کچه یا د اورښت کچې ته څه وایي؟ اقلیم وایي. یا دې نه هم آسانه په بل عبارت کې اقلیم د اوبه او هوا ته وایي. د یو ځای اوبه او هوا حالاتو ته مونږ اقلیم وایو، چې دا ډیره آسانه او پرمفهومه ده. یعنی دا تعریف چې تاسو په آسانه توګه دا کولی شئ زده کړئ. ګرانو شاګردانو، په مختلف ځایونو کې اقلیمونه هم مختلف دي. ځینې ځایونو کې اقلیم سوړ ده، ځینې ځایونو کې تود ده، او ځینې ځایونو کې هم وچ یا معتدل ده. اوس چې تاسو په کوم ځای کې ژوند کوئ، د هغه اقلیم څه رقم ده تاسو ته ښه پته لګیږي. چې تاسو اقلیم یعنی هماغه اوبه او هوا سوړ ده، تود ده، معتدل ده، څه رقم ده، اوس تاسو پوهیږئ، ځکه چې د اقلیم په مفهوم باندې تاسو پوه شوئ. ګرانو شاګردانو، بل درس چې مونږ وایو د باد ده. باد چې د اقلیم یوه برخه ده، چې د اقلیم د بدلیدو یو برخه ده، چې د دې په واسطه په اقلیم کې بدلونونه رامنځته کیږي. اوس چې باد څه ده، څه رقم رامنځته کیږي، د دې په اړه وایو. ګرانو شاګردانو، باد چې ده یو خوځنده یا متحرکه هوا ده چې یو ځای نه بل ځای ته ځي. د دې لپاره دې ته متحرک یعنی حرکت لرونکې هوا ده. دا څه وخت رامنځته کیږي؟ کله چې په ځمکه کې د تودوخې درجې کې بدلونونه رامنځته شي، نو د باد د پیل کېدو لامل کیږي. چې د باد په واسطه د چاپیریال د سړېدو عامل کیږي، د نباتاتو د تخمونو د شیندلو لپاره، د کالیو د وچېدو لپاره، بل د چاپیریال یعنی د هوا د سړېدو لپاره دا یعنی دا عامل دا ده چې د باد په واسطه دا کارونه ترسره کیږي. ګرانو شاګردانو، ځینې وخت د باد شدت چې ده یعنی ډیره شدیده، شدت چې ده د تودوخې پورې اړه لري. هر څومره چې د ځمکې د تودوخې هماغه درجه چې بدلون کوي هر څومره چې زیاده وي، هماغه عمره څه کیږي، د باد شدت هم زیاد ده، چې ځینې وخت زیانونه رامنځته کوي. د مثال په توګه یعنی د هوا د ککړېدو، د ونو د ماتېدو، یا د برېښنا د مزو د پرې کېدو، د میکروبونو د یو ځای نه بل ځای ته خپرېدو، دا ټول د څه شي په واسطه کیږي؟ د باد په واسطه کیږي. اوس ځینې وخت اړتیا پیدا کیږي چې مونږ د باد لوری وټاکو. آیا تاسو پوهیږئ څه رقم مونږ کولی شو د باد لوری وټاکو چې کوم طرف کې ده؟ ګرانو شاګردانو، په مختلفه توګه مونږ کولی شو د باد لوری پیدا کړو یا هم وټاکو. یو خدا ده د شیانو د کږېدو په واسطه، یا د وریځو د حرکت، یا هم د بیرغ د خوځېدو پر بنسټ مونږ کولی شو د باد لوری وټاکو. او په هوایی میدانونو کې یا د ډګرونو کې د باد د لوری ټاکلو لپاره د ځینې آلاتو نه استفاده کوي چې د باد ښودونکې په نامه یادیږي. خو بیا ټولو نه آسانه لاره چې مونږ دا شیان وسایل مو نه لرو، یعنی مونږ ځینې وخت داسې اړتیا پیدا کیږي یعنی هیڅ شی مونږ سره نه ده، یعنی په صحرا کې، د باد لوری څه رقم مونږ وټاکو؟ ډیره آسانه لاره چې ده خاوره په هوا کې اچول دي. که غواړي په آسانه توګه د باد لوری پیدا کړي، د ځمکې نه لږ خاوره واخلي او په هوا کې واچوي.
هر طرف چې د باد لوري وي هماغه خوا د خاوره هم حرکت کوي نو ډیره په اسانه توګه تاسو کولی شئ د باد لوري پیدا کړئ. ګرانو شاګردانو زموږ نوی درس د اقلیم په اړه و چې موږ وویل د یو ځای د اوبو او هوا حالاتو ته موږ اقلیم وایو چې په مختلف ځایونو کې مختلف دي او باد یو خوځنده یا هم متحرکه هوا ده چې د دې شدت کله چې په ځمکه باندې تودوخې تر اغیزې لاندې یا د تودوخې د درجې د بدلون پر تر اغیزې لاندې باد پیدا کیږي یا باد رامنځته کیږي چې ځینې وخت د دې شدت ډیر ده ځینې وخت کم ده. دا څه ته اړیکه لري یا د څه شي په واسطه دا ټاکل کیږي؟ د تودوخې درجې پورې اړه لري. هر څومره چې د تودوخې درجې زیاته وي هغومره باد شدت هم زیاته ده او د دې د باد د لوري پیدا کولو لپاره موږ مختلف طریقې لرو. ټولو نه آسانه په هوا کې خاوره اچول دي. ګرانو شاګردانو دا اوس زموږ نننی درس په دې هیله چې نوی درس مو په سمه توګه زده کړی وي او کارخانګي چې زه غواړم تاسو ته درکړم څلور پوښتنې دي چې د دې ځوابونه تاسو پیدا کړئ. که نننی ویدیو یا نننی درس مو په سمه توګه زده شوی وي تاسو په اسانه توګه د دې ځوابونه ویلی شئ او تاسو زموږ ایمیل ادرس ته راولیږئ. که کوم انتقاد یا پیشنهاد لري تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ. د نورو ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره د په منظمه توګه تعقیبولو لپاره تاسو کولی شئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بله موضوع پورې چې یو جالب یا نوی موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضر کیږم تاسو لوی او بخون که خدای تسپارم. الله پامان.